ये देखे زمان بارك سيدا وهذا رسوك انا صاحب اروك یہ دیکھیں یہ پیچھے عوام یہ سارے بھاگ رہے ہیں سالے اب یہ دیکھ 1122 والا سارے پولیس رسیدے موبائل نیچا آسی دستی دنی سی خاص دشی د پولیس ما غیدی واجه دا خو فون بند دا کړه یو سلور سلور او ډاکټر دی راوښته سر اغله بګي صحیح دی صحیح دی ټوټ بګي راځي لا ما لا